السلام علیکم ملګرو څنګه ښه زما د طرفه د ټولو امتي مسلماته د وړوکي اختر ډیر ډیر مبارک شي او د دینه بعد در سره د مسافر اختر شیر کوم چې د مسافر اختر څنګه وي ډیر خلک وایره مسافر اختر څنګه تیرې او د مسافر اختر څنګه وي نو ټوله ویډیو در سره شیر کوم ویډیو لازمی وګورئ د مسافر اختر وګورئ زو مانځله او د مانځنه پس چیرې شو نور ویډیو به مانځنه پس کو کومه چې ملګرو سره د اختر مبارکي وکما او د مسافر اختر سره لک شانتي شیر کما ویډیو پوره وګورئ د اختر مبارکي قبول کړئ او د مسافر اختر وګوري چې په مسافر څنګه اختر تیریږي او د مسافر څنګه اختری نزو مانځله د مانځنه بعد چیرې نور ویډیو به د مانځنه بعد کوو ځان شو د تصویني موسم ډیر زبردست دی نری نری باران هم وریږي ډیره زیاته مزه کوي بس جمعه ته مانځله روان یو دا تصویني ټول خلک راغلي دي مانځله ډیر مسافر هم دي او دا نور چې کوم دي دغه ځکي خلک سعودیان دي بس چې دیری ته ورسېدو نو بس هلته زمونږ ملګري انډیوالان چې څومره دي هغو سره ښه په مینه محبت میلاو شي څومره چې زمونږ د دیری انډیوالان دي مشران دي کشران دي ټول چې څومره کسان نازي نو ښه په عزت او ښه په مینه محبت یو بل سره میلاویږي او یو بل د اختر مبارکیانې ورکوي او خوشحاله خوشحالي ځکه چې دا یو د خوشحالۍ ورځ ده او څومره خلک هم راځي نو یو بل د اختر مبارکیانې او دا تصویني بس خپله مینه محبت دی خپلو کې میلاویږي نو ډیر خلک وایي چې یاره د سعودي عرب اختر داسې دی او داسې دی ډیر مسافرونه چې کوم دي هغه د غم پوسټونه ولګوي او د غم ګانې ولګوي او غم ساؤنډونه ولګوي یاره وایي چې په مسافرۍ کې اختر ګران دی او عجیبه عجیبه قسم پوسټونه لګولي نو دا بالکل داسې نه ده ځکه چې د تاسو ویني بالکل زبردست ماحول دی سهولیات موجود دي هر قسم خوراک شته دی سهولیات موجود دي نو بیا ولې موږ له خفګان په کار د ډیر قسم ملګري ډیر ملګري داسې دي چې هغه د غم پوسټونه ولګوي څوک د غم ساؤنډونه ولګوي چېره په مسافرۍ کې اختر ګران دی خو بالکل داسې نه ده دلته خوشحاله خوشحالي ده د تاسو ویني هر سړی ښه په مینه محبت میلاویږي ښه په مینه محبت باندې خپل ژوند تیروي او خپل وخت دی بس ښه په مینه محبت یې تیری دا څومره چې زمونږ دي زمونږ په تقریبا په دیره کې ماشاءالله 22 انډیوالان دي او ټول ښه په مینه محبت خپلو کې ژوند تیروي خپل وخت تیروي او بله دا خو داسې ورځ ده د اختر ورځ چې په دې کې به هېڅ چیرې نه خفه کیږي په دې کې به بالکل خوشحاله خوشحالي هر چا سره مینه محبت چا سره نو صرف د ویډیو مقصد مې دا دی چې یاره اکثر خلک وي د ډېر ملګري په مسافرۍ کې اختر داسې او داسې ګران وي هېڅکله هم نه دی ګران بالکل زبردست ماحول یې دا ګوره زه اوس کچن ته ورځمه مطبخ ته ورځمه یو کس نه معلومات کوم څنګه چلی څه تیار دي که نه دي بالکل دلته ښه زبردست ماحول یي هر قسم خوراک میلاویږي ښه سهولیات موجود دي د ورور نه به پکې تپوس وکړو چې دا څه وایي هغه څه پخ کړل دي ټایم پکې لږې تازه پخ کړل څنګه چل دی خیر دی تاسو ټول ښه ټیک ټاک یې برابر یې امن دی نن اختر دی او خو د خوشحالۍ ورځ ده ټولو ته ډېر ډېر مبارک شي زما طرفه اختر څنګه تیریږي د مسافر اختر څنګه ښه په سور ښه په مزو کې دی باران وریږي ښه برابر ډېره مننه جي شکریه چې تاسو د ورور خبرې واورئ دي بالکل په مسافرۍ کې اختر ډېر اسان دی خو که څوک یې ځان ته په زور ګرانوي نو بیا ډېر ګران دی ځکه چې د غم پوسټونه ولګوي د غم ساؤنډونه ولګوي نو هغو ته بیا ډېر ګرانېږي نور ښه په مینه محبت ژوند تېروي دغه یو ورځ خوشحالي دی دا خو بالکل د داسې خوشحالي مناوئ چې بالکل د زړه نه هم څومره کېدلی شي نو دغه و زمونږ د مسافرو اختر